الحمد لحضرت الجلالة والصلاة والسلام على أفضل الرسالة وعلى آله وصحبه الذين هم أهل الفضل والعدالة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام او د مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرونکو دغه علاقې ډېرو غیرتمندو په دین مینو مسلمانانو ورونو، زموږ او ستاسو دغه نوې جلسه او پروګرام چې د قرآن مجید د ختم پروګرام دی، محترم حضرت شیخ صاحب دامت برکاتهم العالیہ موجود دی. انشاءاللہ العزیز اصل تفصیلی مقصودی خطاب به د هغوی وي. زه صرف د حاضرۍ په بنیاد باندې څو معروضات گزارشات ستاسو په وړاندې مختصرو الفاظو کې عرض کوم. محترمو، دې وخت کې تاسو پوره دنیا کې وګورئ، نن عالم کفر په یو پیج باندې دی. عالم کفر د وسایلو استعمال کوي، د طاقت استعمال کوي، د میډیا استعمال کوي. محترمو، د هغوی د دغه هر څه مقصد زما او ستا د نوجوان نسل د ذهن نه د اسلام اهمیت ختمول دي، د هغوی د ذهن نه د قرآن اهمیت ختمول دي، مسجد او مدرسې سره د هغوی تعلق کټ کول دي، علماء حق باندې هغوی بد اعتماده کول او بد زنه کول دي. دویم طرف ته که تاسو وګورئ، د هغوی مقابله زموږ حکومتونه نه کوي، د هغوی مقابله زموږ حکمرانان نه کوي، د هغوی مقابله همدغه اهل حق علما، همدغه مدارسو مساجدو والا کوي چې یقینا د هغوی سره وسایل اسباب نشته دی، د هغوی سره د دنیا ظاهري طاقت او قوت نشته دی، د هغوی سره میډیا نشته دی. لیکن نن که تاسو وګورئ، الحمدلله دلته اسلام هم موجود دی، دلته قرآن هم موجود دی، دلته په اسلام او قرآن باندې خپل ځانونه قربانونکي، خپل سرونه شیندونکي ځوانان هم موجود دي چې دا د دې خبرې دلیل دی چې د تهذیبونو دغه جنګ دغه اهل حق علماو ګټلی دی او کفر بللی دی، او شکست به د قیمت د سبا پورې د کفر وي انشاءالله العزیز. ټول ملګري انشاءالله. محترمو، دیني مدرسې او دا درسګاهونه دا د اسلام د حفاظت مرکزونه دي، دا د قرآن د حفاظت قلاګانې دي. دغه دیني مدرسو درسګاهونو د دین ټولې شعبې ژوندۍ ساتلې دي، دی تر تازه ساتلې دي، دی آبادي ساتلې دي. چاہے هغه شعبه د جهاد ده، چاہے هغه شعبه د دعوت و تبلیغ ده، چاہے هغه شعبه د اسلامي سیاست ده، چاہے هغه شعبه د تصوف ده. دیني مدرسو درسګاه د دغه ټولو دپاره د مور حیثیت لري، د دغه ټولو دپاره دا د مور کردار ادا کوي. د دې وجې نه زموږ او ستاسو ذمه داري ده چې هر ملګری د ځان سره دا عزم وکړو چې حالات هر څنګه وي، مشکلات هر څومره وي، خو موږ به خپل درسګاهونه او مدرسې آبادې ساتو انشاءالله. ټول ملګري انشاءالله، زور انشاءالله. محترمو، دا 1400 کاله تاریخ لري، دا 1400 کاله ماضی لري. زه هغه تفصیل که شروع کړم شاید 3-4 غنټو کې هغه تفصیل ختم نشي. د دې وجې نه تفصیل ته نه ورځم، صرف ستاسو په ذهن کې د راوستو دپاره 2-3 اشاراتو باندې اکتفا کوم. تاسو وګورئ، 1857 جنګ ازادي دا زموږ او ستاسو د مسلمانانو د تاریخ خوري انقلاب دی. دې جنګ ازادۍ کې 4.5 لکه مسلمانان شهیدان شوي وو. دې جنګ ازادۍ کې مدرسې مسجد تقدس پامال شوی وو، منبر او محراب شهیدان شوي وو، د مساجدو مینارې په ځمکه راغورځېدلې وې، د الله اکبر هغه پاکې نغمې خاموشې شوې وې. طالب سره بخاري په لاس کې وه، د بخاري استاد لاشې انګریزانو ونو ته ځوړند په ګولو اړاو کړی شهید کړی وو. طالب سره ترمذي په لاس کې وه، د ترمذي استاد لاشې انګریزانو په اور سوځولی شهید کړی وو. طالب سره هدایه په لاس کې وه، د هدایې استازې د تورو تنبو شاته په جیل او زندان کې ژوند تېرو. یو طرف ته طالب هم حیرانو، زما د درس او
او د درسګاه به څه کېږي یو طرف ته د 4.5 لکه شهیدانو انتقام او پور پرزو یو طرف ته د مسجد مدرسې تقدس بحالول چیلنجو په دې حالاتو کې دویم طرف ته د انګریزانو د دنیا یهودي مبلغین عیسائی مبلغین دعوت للا او ایته وراشي دلته مسلمانانو ذهنونه خراب کړي هغه د اسلام نه متنفر کړي هغه د شکوک او شبهات وردن کوي او په دې وخت کې محترمو په اسلام او قرآن باندې تقریرا تحریرا اعتراضات شروع شو زې په زې مجلسونه ولګېدل یقینا هغه حالاتو کې اچا ذهن کې ډرات للا چې دلته به اسلام محفوظ څنګه پاتې شي دلته به مسلمانانو تهذیب ژوندۍ څنګه پاتې شي دلته به مسلمان څنګه پاتې شي لیکن تاسو تاریخ اوچت کړئ نن تاریخ د دې خبرې گواهی ورکړي چې کله تاسو هم تاریخ اوچت کو بیا به تاسو دل او دماغ د دې خبرې گواهی ورکړي چې په دغه سختو حالاتو کې په دغه مشکل حالاتو کې په دغه تکلیف ده حالاتو کې دا ټول جنگ دا یوې دینی درسګاه دا یوې دینی مدرسې کړه وو چې هغه مدرسې ته دارالعلوم دیوبند ویل شي محترمو هغه یو درسګاه د یو انار د ونې د لاندې نه شروع شوې وه یو استاد ناسو مولا محمود نامې وه یو شاګرد ناسو محمود نامې وه چې نن دنیا د شیخ الهند محمود حسن په نامه سره پیژني هغه وخت کې دنیا والا ذهن کې دغه فلسفه نه راتله لیکن نن ټوله دنیاي کفر هغه د دې خبرې اقرار ته مجبور ده چې هغه یوې دیني درسګاه د دین ټولې شعبې نن ژوندۍ ساتلې دي هغه یوې درسګاه په دغه صدۍ کې د امت ته مفسرین ورکړي دي محدثین ورکړي دي فقهای ورکړي دي مجاهدین ورکړي دي غازیان شهیدان ورکړي دي مؤلفین محققین ورکړي دي مناظرین ورکړي دي مبلغین ورکړي دي نن ما او تا په دغه بری صغیر کې چې صحیح عقیده لرو د الحاد نه پاک عقیده د شرکیاتو نه پاک عقیده لرو د بدعاتو نه پاک اعمال کو بیا د ما او تا دغه بری صغیر مسلمان دا غوې درسګاه احسان مند یو محترم ماشاءالله سبحان الله او یقینا محترم دا حقیقت دی نن که زموږ استاسو تهذیب او دین ژوندی دی دا د دغه مدارسو درسګاهونو د دغه اهل حق علماو برکت دی کومه معاشره کې چې دغه درسګاهونه ختم شي دا مدرسې ختم شي دغه اهل حق علما ختم شي حق بیانونکي ژبې بندې شي بیا تاریخ اوچت کوي دغه قومونه دغه معاشره خپل تهذیب او دین کلم ژوندی نشي ساتلی دا د بغداد حالات زموږ استاسو مخې ته دي دا بغداد د مسلمانانو علمي مرکز و د ټولې دنیا مسلمانانو په بغداد فخر کوو لیکن دا د یو تریخ انقلاب سره مخامخ شو هغه انقلاب ورنه دا درسګاهونه ختم کړل دغه مدرسې ورنه ختمې کړلې دغه اهل حق علما ورنه ختم کړل حق بیانونکي ژبې ورنه بندې کړلې نن تاسو هغه بغداد ته ورشئ یا خو دا د ټولې دنیا د مسلمانانو مرکز و د فخر ځای و یا نن هغه بغداد دی هغه خلک مسلمانان دي خو د اسلام سره نابلده او اشنا دي شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتهم خپل سفرنامه کې لیکلي دي وایي زه بغداد ته لاړم د بغداد د مسلمانانو حالت مې وکتل د هغوی رسم و رواج طور طریقې مې وکتې حتی چې د هغوی دیني مدرسو ته ورغلم شیخ الاسلام لیکلي دي هغه خلکو کې د اسلام هېڅ قسم اثار په نظر نه راتلل دا پته نه لګېده د خلک مسلمانان هم لیکلی دي ویل ما یو چا نه تپوس وکړو هغه پخواني طرز کې چېرته مدرسې نشته دی دلته چې هغه پخواني اثار پکې وي ګیرې وي پګړۍ وي ودې جامې اغوستې وي چې دلته چې تاسو ورشئ د هغوی شیخ الحدیث هم ګیره ورید خرولي انګریزي اختانه جوړ کړي پین شټ اغوستې ټایي لګولي پته نه لګېده مسلمان هم دی که نه دی دې وجې مسلمانانو په دا سنتو کلک ودرېږئ دا سنت د خپل لباس د خپل ذات نه د خپل ژوند نه د خپل کور نه د خپلې معاشرې نه مه لرې کوئ ګورئ نن به تاسو دا لرې کوئ دا ګیرې به لرې شي دا پګړۍ به لرې شي د خپلو اسلافو او کابرونو چې کوم دغه لباس مونږ ته میلاو دی دا به ختم شي لیکن زړه کې به دې کم از کم احساس وي چې زه یو ګناه کې مبتلا یم لیکن کله به دې په دې خبر نه وي کړی را روان نسل به دې بیا دغه ګناه هم نه ګڼي در سره احساس به هم ورته نه وي را روان نسل به له دې سره نابلده او ناشنا شي کم از کم ځان د را روان نسل قرضدار یې مه پاتې کوئ د خپل بچو ته خپلو کورونو کې یو دیني ماحول ورکړي دغه سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل عمل سره هغوی ته ور منتقل کړئ هغوی ته ور وښایئ دې بچي ته ذهن جوړ کړه
ورته بچیا ستاره بار آیډیل او د مون فلمي ټران دی ډرامو والا ندی خاکو والا ندی دیت سیرت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورخایا سورت د رسول الله ورخایا ابوبکر صدیق ورخایا صحابه کرام ورخایا رسول الله سیرت ورته بیان کا صحابه کرام تذکره واقعي ورته بیان کا دیت وای بچیا ساره پر آیډل او نبورا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات ته هغه ژوند او زندگی دا ابوبکر صدیق دی صحابه کرام دی امام اعظم ابو حنیفه دی هغه دین امامان دی اسلاف د دې امت دی اکابر د دې امت دی د بچی ته دغه ورخه بچی ته هغه دنیادار په می احترام کلم ورخه برن معرض کو شیخ الاسلام لیکلی علماء ته زهره او خدای تعالی شه مدرسه شتره په خواني اثار دی ول زراغلم هغه علاقه غزیتا ول دلته چراغلم وقید دلته سن اساسارو ولغه متهم سه وکیره وسپینګیره دلته چاګیری نه وی علماء سره ملاقات وشو مجلس میں وشو کله چې واپس راتلم ولغه ډیر زیات وچړل دا ګیره په وخت باندې لمدش ولا به ماته وی د پاکستان مسلمانانو ته زما پیغام وایا او د پاکستان مسلمانانو الله د علم او مدرسو د نعمت تاسو مونږ بغداد ولا ترا کړو مونږ بغداد ولا نه قدرې وکړه رب رانه نعمت واغستو نن پسروستر گزارو خو هیڅ پلاس ناراضي د پاکستان مسلمانانو الله د علم او مدرسو د نعمت واستاسو د درکړې خبردار تاسو نه قدرې ورکې ون رب تاسو د مواخلي به تاسو زمون پسند پسروستر گزارو خو هیڅ پلاس نه درسي قدر وکړو ان شاء الله زور ان شاء الله محترم ردی قدردار خپل بچی دې تر ولګي دا بچی معلمان قاریان حافظان جوړ کړي ګوري بچی دنیادار جوړول دا هیڅ د کمال خبره نه د رزق وعده الله کړی د امام دابتن فی الارض الا الله رزقها تاسو دې لکه کې نن چیلنج کوم ما تری اوس په سوګرو کې د لوګي مړ شي ما ہوتا تھا اللہ رب ذوالجلال تنبیہ را کئی وارننگ را کئی یا ایوہ الناس قو انفسکم واہلیکم نارا وقودها الناس والحجارہ او انسانانو ویل شئی بیدار شئی دیر لوی تباہی و حلاکت در پسی را روان دے ویل شئی بیدار شئی زاخبل زارون ہم در تباہی و حلاکت نہ بچ کے رخبل اولاد ہم بچ کے دی تیر روزی نمک کی ہم دیو روزو کی زبلوچستان کی اوما سورجی میں جلسے پروگرامات ہوں کوئٹہ کی اسی کے ڈیرو لیے اجتماع و ختم بخاری مانمک کی اوشیخ سے بوغا بیان کو اگر دی خپل بیان کی دبنو دیو مفتی صاحب دی کتاب حوالا ورکولا ویل د خپل کتاب کې لیکلي دي زمونږ د علاقې یو ډېر مالدار سړی دی اربپتی دی یو بچی و په هغې تعلیم حاصل او سکول کالج یونیورسټي بهر ملک ته ولېږو ویل ډېره موده پسې هغه بچی ډاکټر شو ویل په کومه ورځ باندې چې دا کلي وطن ته واپس راتلو صرف په دا یوه ورځ باندې په خیرات باندې استقبال باندې خوراکونو باندې مختلفو انتظاماتو باندې په دا یوه ورځ 10 کروڑ روپۍ لګولي ویل اسلام آباد ایرپورټ نه چې کوم ګاډي کې راتلو ویل دا ګاډي کې ورسره زم ناستو ویل موږ لا کلي ته نه یو رسېدلي دې بچي به دا پلار پسې دغسې رامخ راتاو کړو ورته یې بابا ډېر لوی ظلم دې راسره وکړو هغه ورته یې بچي ما تا سره څه ظلم کړی دی ما خو به تا لکونه کروڑونه روپۍ ولګولي ما خو به تا تعلیم حاصل کو ډاکټر مې جوړ دی ته وایي ظلم دې راسره وکړو هغه پلار ته نه و پته هغه بچي زنکدن شروع هغه ته نه و پته دغه بدقسمته بچی به نن کور ته مو نه رسېږي د ژوند او زندګۍ دغه ورځ به نن په لاره مخام کېدونکي ده والله زنکدن کې ورته دغسې د مخ راتاو کړو ورته یې بابا ټول عمر د دنیا پسې ذلیله کړم کله دې رب راونه ښودو کله دې آخرت راونه ښودو کله د رب سره زما تعلق جوړ نه کړو بابا زه اوس لږ ساعت بعد قبر ته ور روان یم زه به قبر کې فرشتو ته اوس جواب ورکړو بابا زما د ډګرۍ وصل ته به کار نه راځي ویل هغه بچي خپل پلار ته زنکدن په وخت کې اخرني الفاظ دا وویله ویل بابا ډېر لوی ظلم دې راسره وکړو ورغلې وفات شو محترمو په دا بچو رحم وکړئ درته د زنکدن په وخت کې به یې ګیله ونه کړي چې بابا ډېر لوی ظلم دی راسره زما د خبرې مقصد دا نه دی چې تاسو بچي ډاکټران مه جوړوئ انجینران مه جوړوئ مونږ یو استاد وو هغه به وي که دا ټوله دنیا ملایان شي بیا به دغه قیمت علامه وي البته دا درته ضرور وایو بچی دینداره جوړ کړئ
دا بچی دی مدرسو ته راولېږي، دی مساجدو ته، دی درسګاهونو ته، دی علماو قاریانو ته، دی بچی ته قرآن ور وښایه، دی بچی ته دین ور زده کا، دا بچی دیندار جوړ کا، دی بچی ته ذهن جوړ کا، بچی ته مسلمان دی، دی بچی ته دغه ور وښایه، د ذهن کې دا ور واچوه. بچیا زمونږ دپاره د ټولو نه اولین حیثیت د رب حکم لري، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت لري، د رب دغه دین لري. بچیا مونږ به په هر حالت کې د رب دین مقدم ساتو، د رب حکم به مقدم ساتو. بچیا د رب د حکم د پاره به دغه ټوله دنیا قربانو، لیکن د دنیا د پاره به د رب حکم نه قربانو، د رسول الله سنت به نه قربانو، د رب دین به نه قربانو. دې بچی ته ذهن جوړ که بچی ته مسلمان دی، د دې نه پسې چې هر څه جوړې هر چرته دی بچی به دینداره جوړو که نه انشاءالله. او دویم نمبر محترمو، نن تاسو ګورئ دا تاسو بچو ختمونه کړي دي. دا ګورئ تاسو به یوې خبرې ته کله غور نه وي کړی. د دنیا کې د چا په بچي باندې تکلیف وي که نه، دغه بچی درله څوک د تکلیف نه بچ کړي، مونږ تاسو د هغې ډېره لویه شکریا ادا کوو، احسان یې بولو. لیکن سوچ هم کړی دی کله را روانه تباهي ډېره لویه تباهي ده. هغه حالت به وي چې په راسترو کې به اوښکې ختمې شي، د دننه به وینې را شروع شي. دا علما قاریان زمونږ او ستاسو بچي د دغه لوی تباهۍ او هلاکت نه بچ کړي. قسم دی بله مخ د ځمکه د دې علماو د دې قاریانو د دې مدارسو نه زمونږ ستاسو لوی خیرخواهان بل څوک نشته. زمونږ ستاسو رویې ورسره سره محترم نن په تاسو د معاشره کې که وګورئ، قسم دی مونږ د قاریانو علماو حافظانو استحصال کوو. زمونږ حکومتي سطح باندې تاسو به دې حکومت کې د تور ګورنمنټ کې کتلي وو، دوی اعلان کړی وو ویل مونږ به امامانو ته اعزازیه ورکوو 10,000 روپۍ ماهانه، اگر چې ور یې نه کړل. او زمونږ علماو مهارت کړی وي، ځکه زمونږ علماو ته پته وه دا زمونږ د ژبې او زمونږ د ازادۍ او زمونږ د منبر او د محراب د ازادۍ سودا ده. دارالعلوم دیوبند بنیاد چې کېښوده کېدو، حجت الاسلام فرمایلي 10 اصول یې وضع کړي، یو پکې دا و ویل مونږ به دا مدرسې دا مساجد دا به د سرکار د تعاون نه آزاد ساتو. مونږ به فقر و باقي برداشت کوو، مشکلات به برداشت کوو، لیکن دا به آزاد ساتو. دا خو 10,000 دی، قسم دی که دا 10 لکه هم وي زمونږ د علماو به ورته په دا مخونو ورویشتې. خو هسې تاسو کتلي وو هغې کې دي وې علماو دپاره 10,000 روپۍ ماهانه او د ډمانو اجړاګانو دپاره 20,000 ماهانه. هسې کومه معاشره کې چې د عالم او قاري قدر دا وي، دغه خلکو رویه ورسره دا وي چې د یو اجړا او ډم نم دته په کم نظر باندې ګوري د محمد رسول الله وارث ته، بیا مونږ او تاسو په دغه معاشره کې د خیر تمه لرو؟ کله نشي کېدی محترم. نن هم تاسو وګورئ چې پبلک سطح باندې یو قاري او عالم نن سبا تقریبا چې دغه امامان او قاریانو تاسو ته بوس ورنو کې 10,000 15,000 تنخواګانو نه زیات نشته. د مهنګایي په دې دور کې چې په 2 لکه ګزاره نه کي، مونږ خلکو سوچ دی دا علما داسې ضروریات نه لري. دا مونږ خلکو سوچ دی دوی ته خدای په 10,000 15,000 کې برکت اچوي، او دا محترمه مونږ ځان ته دوکه ورکوو. یقین وکړئ ځان ته نه ورکوو، خدای ته ورکوو. نعوذ بالله. مونږ دې ځکه یو ما ته وایي تاسو ډېر مخکې ما ته وایي تاسو ملایانو ته به د 50,000 کې الله برکت اچوي. ما ورته رئیس صاحب راځه مونږ سره اوسېږه د جومات کې د یو عالم غوندې ژوند تېروه. ما ورته هغه وخت کې ویلي 10,000 روپۍ به زه خپل جب نه ماهانه درکوم. دی وروسته شو، ما ورته ویل چې به خبره ده ما له 50,000 کې برکت اچوي، ځان له 10,000 کې ورته نه تېر. دا خلک محترمو زمونږ او ستاسو د معاشرې حصه ده. د دې ضروریات پوره کول په مونږ او تاسو باندې لازم دي، ضروري دي. دا خلک ضروریات لري، دا او دیو خپل ضروریات دباو کړي دي، ځکه دیو ته پته ده مونږ دغه معاشرې حصه یو. د کم معاشرې مسلمان چې د بې حصۍ دی حد ته رسېدلی دی چې هغه نن په یو ډم باندې 10 لکه روپۍ د لګول د ذهن خو مني، لیکن په یو عالم قاري باندې 10,000 روپۍ لګول د ذهن نه مني. نن مونږ د هغه معاشرې حصه یو چې زما مسلمان ورور کم بچی ته انګریزي تعلیم ور باندې حاصل لګوي، هغه حاصلوي په د باندې ماهانه 20,000 30,000 50,000 روپۍ خو لګوي، لیکن کم بچی چې جومات مدرسې ته راځي که ده ورته وویله بابا 500 روپۍ راکړه جومات قاري سے غواړي پیس، بیا مونږ خلک خره جومات نه امراته سکول جوړ کړو. په دغسې معاشره کې هغه مجبوره دی چې خپل ضروریات تباه وکړي. او محترمو الله به مونږ او تاسو نه تپوس کوي
د دې خلکو ضرورت پوره کول په موږ او تاسو باندې لازم دي. د خپلو کاروبارونو کې د ځان سره شریک کړي، د دې حصه وکړئ، په خپلو تنخواګانو کې د دې خلکو حصه وکړئ، دا وګڼئ دا د الله حصه و دی. علماو قاریانو مدرسو ته به موږ راوړو انشاءالله. انشاءالله خو وایي که نه ملګرتیا به کوو د دوی سره انشاءالله، خو ملګرتیا به د پیسو کوو ورسره به زموږ پښتانه چې جومات ته هم راشي وایي مولوي صاحب ډېره دوا درته کوم. نو ته دوا مه کوه، پیسې ورکوه چې ته هم دوا شروع کړې، هغه هم دوا کوي، خو بیا فرق پاتې نه شو. څه ذمهوارۍ به تاسو وي، زه به د دې علماو قاریانو وي، مونږ خلک به د دې ضرورت پوره کوو، پیسې به ورکوو، دا خلک به راته بیا دعاګانې کوي انشاءالله. کوو انشاءالله. دا پنجابیان بسې تاسو کتلي وي، تاسو که نه کتلې تبلیغي ملګرو نه تپوسو کې دي به درته ووایي. د پنجابیان که نه غریبانو منځونو دغسې حالت وي، روزو وي دغسې حالت وي. الله تعالی دې پرې رحم وکړي. ورته ورشه د یو سیټ 5 کارخانې فیکټرۍ چلي. دا اوس د وړو قحط تېر شو موږ پښتنو باندې، مخکې هم څو ځله حالتونه تېر شو، لیکن ته پنجاب ته ورسه هغه خبره هم نه دي دې قسمونه. وجه څه ده؟ هغوی خپل مدرسې، خپل مساجد، خپل علما، خپل قاریان مالامال کړي. تاسو ورځئ د هغوی جوماتونو کې ایسیګان لګېدلي. زموږ جومات کې موږ ته دلته شمسي نه وي چې پکې راته وڅرې بجلي لاړه شي. هغوی ملایان قاریان خخه ګاړو کې ګرځي. موږ دلته مولوي صاحب غریب سره د موټرسایکل د تیلو پیسې نه چې پرې لاړ شي. تاسو لاړ شئ پنجاب کراچۍ ته، قسم دی د هغوی مدرسو کې فریجونه د ګډانو چیرو د غوښو نه ډکې ما خپله کتلي دي. زمونږ KPK کې مړه ټول کال تېر شي، کله زمونږ پښتانه د خطا نه شي چې چیلی ګډ مدرسې جومات ته راولي دا به طالبانو ته حلال کړي. هغه مشهور متل دی وایي پښتانه 100 رکعته نفل کوي خو 5 روپۍ د الله لاره کې نه خیراتي کوي. بخل ځان نه لرې کوي، نه خپل مالونه دا په دې خلکو ګلاو کوي، دا خلک مالامال کوي. الله به درته په دغه کې برکت واچوي. دا د رب وعده ده ان تنصروا الله ینصرکم. که تاسو د رب د دین مدد وکړئ رب به تاسو مدد وکړي. د رب وعدې رښتونې دي. تاسو که په دغه خپلو تنخواګانو کې په دغه خپلو کاروبارونو کې دا مدرسې جوماتونه دا علما قاریان شریک کړله انشاءالله په دغه 1 لاکو کې به درته رب د 10 لاکو طاقت واچوي. په دغه کاروبارونو کې به درته رب برکت واچوي. تاسو شریک کوئ بیا وګورئ، شریک کوو به انشاءالله، شریک کوو به چې قیامت په ورځ الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملاویږو. ورته به ویلی شو الله پیغمبره زه ډېر کمزوری وم، زما عملونه کمزوري وو، لیکن الله پیغمبر یو عمل مې کړی و چې په هغې راته نن فخر دی، سترګې مې اوچتې دي. الله پیغمبره کله چې دوی کفر را جمع شوی و زمونږ دیني مدرسې دا درسګاهونه دا علما قاریان حافظان یې کمزوري کول. الله پیغمبره هغه وخت کې ما د خپل بچي د خولې لوڼۍ راغستې وه، ما د دیو سره شریکه کړې وه، ما پکې د مدین حصه کړې وه. الله پیغمبره کله چې اور بل شوی و د وخت د ابراهیم د سوځولو کوشش کېدو هغه وخت کې زه د وخت د نمرود د ملګرو په صبرو کې نه وم ولاړ، زه د وخت د ابراهیم د ملګرو په صبرو کې ولاړم، زه د وخت د فرعون د ملګرو په صبرو کې نه وم ولاړ، زه د وخت د موسی د ملګرو په صبرو کې ولاړم. الله پیغمبره زه د دغه ظالمانو دغه مدرسې جومات د ګیرې پګړۍ او شملې د دشمنانو صبرو کې نه وم ولاړ. د ستا د دغه وارثانو دغه عالمانو قاریانو چې د زمانې د ظلم جبر سره مخامخ وو، مشکلات یې بللي وو، تکالیف یې قبول کړي وو، د فقر و فاقې قبولې کړې وې، په دا ټاټ او چټایي ژوند او زندګي تېروله، پیغورونه یې قبول کړي وو. الله پیغمبره زه ستا د دغه وارثانو سره په یو صف کې ولاړ وم. الحمدلله ودرېږو ورسره انشاءالله. ما سره د دوو خبرو واده څوک کوي. اول نمبر چې خپل بچي به دینداره جوړوي انشاءالله. نمبر یو منټ نمبر 2 موږ په د خپلو کاروبارونو کې په د خپلو تنخواګانو کې په د خپلو تجارتونو کې دا مدرسې دا علما دا قاریان شریک کوو. د دې ضرورت په پوره کول هغه موږ خپل فرض ګڼو. د دې توخل وعده ویادوم چې پوره کول یې واجب وي. تبلیغیان ملګري ارادې لیکلي یو کس ورته پاسېدو هغه نه د ارادې هغه نوم هېر شوی ورته امیر صاحب هغه څه ورته وایي چې خلک یې لیکي یو زینا. نو تبلیغیان ملګري وایي چې په اراده نیکي میلاوي، خو چې د سړي زړه کې دغسې چې کوم پې نه نو بیا به هغې نیکي نه میلاوي. نو زه اراده هم نه ښیم، زه واده ښیم چې د هغې پوره کول واجب وي. ان الله د کان مسؤوله. د دې ټول خبرو چې ما سره څوک واده کوي، واده واجب واده دواړه لاسونه را سره اوچت کړي، لږې پوره اوچت کړي، پوره دواړه لاسونه دغسې پوره اوچت ونیسئ لږ ساعت. دا واده ده انشاءالله. لاس مخکته کوئ اواز را سره په زوره کې واده ده انشاءالله. واده ده
وعده ده کنه الله دې عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا